څو مهم خبرونو سرټکی. د ګاز او تیلو پمپ سټیشنونو کې د مالی کموالی. د اسلامي امارت د مشر د فرمان له مخې د ګاز او تیلو د پمپ سټیشنونو او د هوټلونو او رستورانتونو په مالی کې د پام وړ تخفیف ورکړل شوی. در آینده هم جریمه های مالی از هیچ یکی ارگان ها گرفته نمی شود. هیواد که دی اقلیمی بدلونو لامل دیاته در زر افغانانو بزای که دل. یونسیف خپل تازه راپور که ویلی چی دروان کال پا لومره و شپگو میاسو که اته در زر افغانان دی اقلیم دی بدلون لامل بزای شویدی. توفل جزء مهمی قربانی ها بوده است. صندوق حمایت از کودکان و نهادهای خیریه سازمان ملل هم همواره با نشر گزارش ها و ارقام اکتفا کردن. هیچ گاهی راهکار جدی و بهتر برای نجات کودکای افغانستان نداشتند. د افغان کډوالو پر وړاندې د ایران تبعیضي چلند. د بشیر حقونو سازمان په ایران کې د افغان پناه غوښتونکو پر وړاندې د ایرانی حکومت او ټولنیز نجات پرستی زیاتوالی یو ناورین بللی. این سازمان از جامعه بین المللی خواسته است تا در این مسئله توجه ویژه‌ای داشته باشند و اقدامات لازمی را برای مقابله با این بحران انجام دهند. العربیت عراق د امنیتي سرشنو په حواله راپور ورکړی چې په دغه اډه اته توغندې توغول شوي دي. دا بخونکو مهربانه سختن زواک په نامه سلامونه وخت مو بخیر. نن چهارشنبه د زمري اسد ولسمه د شه د اگست له و منټې سره سمون لري. زه محمد فرید ستانک زایم. د اسلامي امارت د مشر د حکومت پر بنسټ د هوټلونو، رستورانتونو او د تیلو او ګازو پمپ سټیشنونو ته د ثابتې مالیې برخو کې د پام وړ تخفیف ورکړل شوی ده. مالیې وزارت ویل له هغو هوټلونو او سیارو رستورانتونو څخه چې ربوار خرڅلاوې له اوسو 50,000 افغانیو څخه کمو 2 سلنه او که له دې اندازې څخه به زیاتو 5 سلنه مالیه ترې اخیستل کېده، چې د اسلامي امارت د مشر د حکومت پر بنسټ دغه اندازه 2 سلنې ته راټیټه شوه. ملت ته د حساب ورکونې په غونډه کې چې د افغانستان د رسنیو په مرکز کې جوړه شوې وه، د ګاز او تیلو د پمپونو او د هوټلونو او رستورانتونو په مالیاتو کې د لا زیاتو اسانتیاوو د برابرولو په موخه د پام وړ تخفیف ورکړل شو. د دې پریکړې په اړه چې د اسلامي امارت د رهبرۍ د فرمان او د مالیې وزارت د وړاندیز پر اساس شوې ده، د هوټلونو مالیه 2 سلنه ټاکل شوې ده. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي همدار زیاته کړې چې د ګاز او تیلو پر یو لیټر ټاکل شوې مالیه له 0.6 افغانیو څخه 0.3 افغانیو ته راټیټه شوې ده. معافیت مالیاتی سالهای مشخص از اصناف کسب و کاران و از عراضجات بود. بسیار مردم ها بودن از سالها قرضدار حکومت بودن، همه را امارات اسلامی افغانستان معاف کرد. ښاغلی حنفي زیاته کړې چې تیر کال د تعلیمي سکتورونو د پیاوړتیا په موخه د دوی مالیه د یوه کال لپاره معاف شوې وه. و مراعات دیگری بود که معافیت مالیات انتفاعی از سکتور تعلیمی و تحصیلی خصوصی در سال گذشته مکمل مالیات از اونها معاف، مالیات انتفاعی از اونها معاف شد. په دې غونډه کې د روغتیا سکتور مالیه له 4 سلنو څخه 3 سلنو ته راټیټه شوې ده او نوي تاسیس شوي روغتیایي مرکزونه به د یوه کال لپاره له مالیې څخه معاف وي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق په خپل نوي راپور کې لیکلي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې لږ تر لږه 8,000 افغانان د اقلیم د بدلون له امله بې ځایه شوي دي. په دغه راپور کې ویل شوي چې دا شمیر د تیر کال په پرتله زیات شوی او د دې بې ځای کېدو لامل وچکالي، د تودوخې زیاتوالی، سیلابونه، زلزلې او طوفانونه. زاهده ابراهیم خیل راپور ورکوي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق د اقلیم د بدلون او د ماشومانو د بې ځایه کېدو په اړه اندېښنه. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق په خپل تازه راپور کې لیکلي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې لږ تر لږه 8,000 افغانان د اقلیم د بدلون له امله بې ځایه شوي، چې ډېری یې ماشومان دي. په دې راپور کې راغلي
من مطمئن نیستم که این آمار و ارقام که از طرف سازمان های بین المللی ارائه میشه دقیق باشه، اما متاسفانه که مشکلات هست بنابر تغییرات اقلیمی و سرازیر شدن سیلاب ها، خشکسالی ها، بدون شک مردم افغانستان از محلاتشان بیجار شده و یک خبر خوب نیست. یوشمیر نړیوال کارپوهان وایی ماشومان تل د موسمی او سیاسی حالاتو قربانی شوی او د دغو بیزای شوی ماشومانو د ژغورلو لپاره په سمه توګه سنې دي شوی. تا وقتفول جز مهمی قربانی ها بده است. صندوق حمایت از کودکان و نهادهای خیریه سازمان ملل هم همواره با نشر گزارش ها و ارقام اکتفا کردن. هیچگاهی راهکار جدی و بهتر برای نجات کودکای افغانستان نداشتند. دا په داسې حال کې ده چې میرمنې او ماشومان هر وخت په ټولنه کې تر ټولو زیات د یادو پیښو قرباني وي. د بشر حقونو سازمان په ایران کې د افغان کډوالو پر وړاندې د حکومت او ټولنیز نجات پرستۍ د زیاتوالي په اړه خبرداری ورکړی ده او دا وضعیت خطرناک بللی ده. دغه سازمان همداراز د افغان مهاجرو اخراج او د اوسیدو محدودیتونه یې اپارتاید بللی او د ایران د حقونو څخه یې غوښتنه کړې ده چې بحران ته د پای ټاکه کیږدي. کلثوم بهرام راپور ورکوي. د بشري حقونو سازمان هنګاو په یو بیانیه کې په ایران کې د افغان کډوالو په وړاندې د دولتي او ټولنیز نژاد پرستۍ پر زیاتوالي اندېښنه ښودلې او دا یې ناورین بللی دی. دغه سازمان د افغان مهاجرو اخراج او د استوګنې محدودیتونو اپارتاید ته ورته بللی او په دې برخه کې د ایران او نړۍ له مدني ټولنې او بشري حقونو څخه د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه کړې ده. په ایران کې د افغان کډوال له څو لسیزو ژوند کولو او کار کولو سربیره لا هم د یاد هیواد په شپاړسو ولایتونو کې د اوسیدلو اجازه نه لري. یوازې په تهران، البرز، قوم او یو شمېر نورو ولسوالۍ کې د اوسیدلو حق لري. د یادونې وړ ده چې په دې توکم پالنه کې د اسلامي جمهوریت دننه ټاکنو په اړه بحثونو کې د افغان کډوالو د شړلو د خبر راڅرګندېدل او په ټولنیزو شبکو کې د دغو کډوالو د شړلو غوښتنې د زیاتوالي لامل هم شامل دی. اخیرا یک سازمان بشری ایرانی در صفحه ایکس خود گزارش را منتشر کرده که در آن به افزایش نجات پرستی ها تبعیض های اجتماعی پرداخته و آنها را فاجعه بار توصیف کرده است. این سازمان از جامعه بین المللی خواسته است تا در این مسئله توجه ویژه‌ای داشته باشند و اقدامات لازمی را برای مقابله با این بحران انجام دهند. لبلخوا د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د نړیوال سازمان هغه خبره رد کړه چې ګواکې 8 میلیون افغان ګاونډي هیوادونو ته په ځانګړې توګه ایران ته مهاجر شوي او ویلي دي چې د روسیې له یرغل راهیسې په دومره لویه کچه مهاجرت نه دی شوی. حاکم بر قدرت در افغانستان باید زمینه آموزش، اشتغال، ارائه خدمات بهداشتی و صحی، خدمات اجتماعی و در کل یک زندگی با ثبات را برای مهاجرین اخراج شده فراهم نماید. دا په داسې حال کې د افغان کډوال په پرلپسې ډول د ایراني اتباعو لخوا توهین، تحقیر، وهل، ټکول او په چاړې وهل شوي دي او په تېرو شپږو میاشتو کې څه د پاسه 25 بندیان په ایران کې اعدام شوي دي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې یوې چینایي کمپنۍ په افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. دغه وزارت زیاتوي چې د دغه شرکت استازي سوداګرۍ او صنایعو وزارت له مرستیال احمدالله زاهد سره په لیدنه کې ویلي چې چمتو دي په افغانستان کې د بار وړونکو موټرو او سکواټرونو د وارداتو په برخه کې شاوخوا 40 میلیونه ډالره پانګونه وکړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت په یو خبره شوې خبر پاڼه کې په افغانستان کې پانګه چونې ته د یو چینایي شرکت له لیوالتیا خبر ورکوي. یاد وزارت زیاته کړې چې د دې شرکت استازی له احمد الله زاهد سره په لیدنه کې ویلي چې چمتو ده چې افغانستان ته د لاریو سکوټرونو د واردولو په برخه کې 40 میلیونه ډالرو په اندازه پانګونه وکړي. نوموړي زیاته کړه چې دغه شرکت لیواله ده چې په افغانستان کې د بار وړونکو موټر او سکوټرونو نندارتون جوړ او ترمیم کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال احمد الله زاهد د چینی شرکت له استازو هاغلي ینګ او جنشین سره د هغوی په کاري دفتر کې لیدنه کړې. په دې لیدنه کې هاغلي ینګ زیاته کړې چې یا شرکت چمتو دی چې افغانستان ته د لاریو سکوټرونو د واردولو په برخه کې 40 میلیونه ډالرو په اندازه پانګونه وکړي. اگر کشور چین در رابطه با افغانستان بالخصوص در بخش زراعت افغانستان سرمایه گذاری ماشینری میکنه، ای از یک طرف برای نظام میکانیزم شدن سکتور زراعت،
از طرف دیگه یک انقلاب قوی زراعتی در افغانستان ایجاد خواهد شد. د خبر شوی خبر پانی لمخ احمد الله زاهد په افغانستان کې د پنګونی پر فرصتونو ټینګار وکړ او هغه لینګ ته د پوره همکارۍ په موخه ډاډ ورکړو. لکه څنګه یو چینی کمپنی په افغانستان کې د $40 میلیون د وارداتي موټرو د پر سرمایه گذاري امادګي خوده ده چې هغه سکوټر دی او د سره د لارۍ موټر دی. ډیره مهمه ده ځکه څومره نمایندګیانې چې راشي په افغانستان کې دلته جوړ شي او خپل موټرې خرڅ کړي که هغه چینی کمپنی دی که جاپان ټیوټا یا نورې کمپنی دي همدارسې راشي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره چین له سرپرست حکومت سره خپلې اړیکې ساتلې او په هیواد کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې ده. د اطلاعاتو کلتور ریاست د جوزجان ولایت د کرنې ریاست په همکارۍ د بزګرانو د هڅونې او د هغوی د محصولاتو د دیندارۍ په موخه د خټکو جشن جوړ کړ. له بل خوا د جوزجان سیمه ییزو چارواکو د ولایت کروندګرو ته ډاډ ورکړی چې هڅه به وکړي چې خپل محصولات صادر کړي او په دغه ولایت کې به سړې خونې هم جوړې کړي. په جوزجان ولایت کې د خټکیو د جشن جوړېدل د جوزجان ولایت چارواکو ویلي چې دوی دغه پروګرام د دې لپاره غوره کړی چې لا ډېر کروندګر وهڅوي. هغه میوجات په هر سطحه باندې دي د دېو جشن جوړېږي او دلته خلک دقانان بزګران عام ولس ټول دې تشویقېږي چې د وطن میوه کمه ده او کوم اهمیت لري. خوشحال شدیم که الحمدلله امروز ما او شما در یک محفل اشتراک داریم که هم محفل ما او شما پر از خوشی و به خاطر یک میوه است که از ولایت جوزجان صادر میشه و دیگر کلگی ولایت ها از امو مستفید میشه. د دغه ولایت سیمه ایز چارواکو له کاروندګرو څخه غوښتي چې خپلو کرنیزو فعالیتونو ته په لا زیاتې انګیزې سره دوام ورکړي. مسؤولین امارت اسلامي د رابطه سردخانه که فراموش کده نباشیم انشاءالله د اینجا یک سردخانه کلان هم منظور شده که هغه میوجات په هر سطحه باندې دي د دېو جشن جوړېږي او دلته خلک دقانان بزګران عام ولس ټول دې تشویقېږي چې د وطن میوه کمه ده او کوم اهمیت لري. له بلې خوا دوی په دغه ولایت کې د سړو خونو د جوړولو خبر ورکوي او وایي چې اسلامي امارت هڅه کوي چې د بزګرانو محصولات بهر ته صادر کړي. چې سردخانه در یک ولایت یک سردخانه کفایت نمیکنن، ده ولسوالۍ هستن. خربزه را فعل دهقانا پیش کرده بود که با امید 100 افغانه، حالا لکن این را 20 افغانه نمیگیرن، گفته رئیس پول پلاستیکش هم نمیشد. که جشن خربوزه که یکی از میوه‌های زمینی نامدار افغانستان بالخصوص ولایت جوزجان است امروز برگزار کردن و هدف اساسیشان فکر میکنم این هستند که ما چطور به جهانیان و به هموطنان خود معرفی بکنیم. خود سړو خونو جوړول د بزګرانو د محصولاتو صادرول او د نندارترونو جوړول د جوزجان د کروندګرو او بزګرانو له وختونو څخه دي. ولایت جوزجان یک ولایت زراعتی مالداری است. دشتای للمی بسیار بیکرانی را داره و دشتای زمینای آبی زیادی را داره ولی اون نداره. مرا تقاضای ما از دهاقین ما همی است به بخش زراعت انتهایی کوشش خود بکنن، یعنی از دیگه کشورها بلکه از کشورهای همسایه باید یک قدم جلوتر رفته و پیش باید رفته شود. دادوان ورده چه ده جوزجان ولایت خټکی تر 15 زیاد دولون لری چه ده دغه ولایت کرنه په هیواد که ده کرنیز و محصولاتو په برابرولو که مهم رول لری. د پکتیا ولایت یو شمیر اوسیدونکي او موټر چلوونکي د ګردې ځازی اریوب لوی لارې له خرابوالي شکایت کوي. دوی وایي چې د تلو راتلو په وخت کې له جدي ننګونو سره مخ دي. د پکتیا یو شمیر اوسیدونکي او موټر چلوونکي په دغه ولایت کې د ګردې ځازی اریوب لوی لارې له خراب حالت څخه اندېښمن دي او وایي چې پر دې لاره د تګ راتګ پر مهال ناروغان او مسافر له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. امارت نظر دا غوښتنه غواړم چې زموږ لاره ډېره خرابه ده، ځازی اریوب د شرینو او لمنګۍ
د ډیره خراب ده، باید یې مونږ سره کومک وکړي چې مونږ ته د لار جوړه کړي. دا خو عمومي ستر روډ ده، عمومي سړک ده چې ډېرې ولسوالیو په لاره ده. لاره خرابه ده، په هغه کې مریضان چې مونږ ولرو سخت مریضون نه کابل ته رسېږي. چې دغه سړک یې اوسه موږ کوروکه پرته وو خوبونه نرسي، ګردونه شته، دراز دروز وي دی موټرو. له بلې خوا چارواکي وایي چې د دې لویې لارې هغه برخې چې ترمیم او بیا رغونې ته جدي اړتیا لري ډېر ژر به یې په جوړېدو کار پیل شي. اریوب نه تر سپینې شګې پارکه پورې موږ 14 کیلومتره په اساسي ډول جوړ سړک لرو، خو د احمد خیل او د اریوب په منځ کې کومه یوه ټوټه چې پاتې دی هغې باندې اوس پیل حال جغل اچونې چارې پیل دي. اینده که پلان که لارو چین چلا پاسیسی دول جور شد. داد زادزیاری بولسوالی دلوی لار سلک دی. چرت چه دو رزه پزرگون و موتر تیریگی. پا تیرو چلو کلونو که ده غلار خراب شوی. پا طوله که ده زادزیاری ده غلار شپک بولسوالی ده پکتیا ده مرکز سره نخلوی. د ننګرهار بڼوال او کروندګر په دغه ولایت کې د باغونو په جوړېدو او د بیلابیلو میوو د نیالګیو کینولو څخه خوښي څرګندوي. دوی له چارواکو غواړي چې په دغه ولایت کې د باغونو د جوړولو چارې لا زیاتې کړي. عبدالله چې په دې وروستیو کې له ترکیې څخه راستون سوی او په یو فارم کې کار کوي وایي د ده په څیر ګڼ ځوانان چې ډېری یې په ګاونډي وادونو کې له ګڼو ستونزو سره مخ و اوس په کار بوخت دي. مخکې دلته باغونه نه و، ماشاءالله اوس باغونه یې راته جوړ کړي دي، ښه حاصلات ورکوي. مونږ دا وړو بازار ته خرڅوو او دولت نه دا خواهش کوو چې مونږ سره باید نور هم کومکې وکړي. میرمجید هم اوس هېواد ته راغلی، دی وایي د خپل باغ له حاصلاتو راضي دی. د باغونو نه ښه خوشحاله ښه حاصلات لو، د ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوې ده او دا دولت لږ توجه وکړي چې موږ ته نور کومکونه او د سری او د نورو حاصلاتو زمینه برابره کړي. د ننګرهار قومي مشران هم وایي چې په دې سیمه کې د دغو باغونو په جوړېدو سره د دوی ډېرې ستونزې هوارې شوې دي. موږ ته بوټو ته مرض یا کوم چینجی یا بل مرض پیدا شي، موږ هغه د زراعت مامورینو سره په تماس کې کیږو، هغوی یا موسسو سره یا خپله هغه دوایانې چې دغه مرض مخنیوي دپاره موږ ته راوړي. د ننګرهار سیمه ایز مسؤلین هم د کرنې وده د دوی له لومړیتوبونو څخه ګڼي. بڼوالۍ دپاره موږ کوشش کوو چې دا ډېر مهمه برخه ده، دا عامه کو او ترویج کو. او یو خو دا دی چې زموږ هغه بڼوالان به چې دی مستحکم شي، په خپل پښو به ودرېږي، بل به چې دی دغه صادرات هم چې دی مخه ونیول شي، د زموږ د خپل وطن نه هر څه وارد شي نورو ولایتو ته، او اقتصادي برخه به هم د خانانو خاص کر بڼوالانو پیاوړی شي. په دغه اساس باندې موږ تمرکز په دې باندې کوو. ننګرهار د بڼوالۍ او په هر موسم کې د زرغونتیا له امله په افغانستان کې د همیشه بهار په نوم شهرت لري. په داسې حال کې چې رویټرز خبري آژانس د امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په عراق کې د عین الاسد په اډې دوه توغندي توغول شوي دي. العربیا د عراقي امنیتي سرچینو په حواله ویلي چې 8 توغندي پر دې اډې توغول شوي او له منځه وړل شوي دي. نور حال په دې خبري کڅوړه کې. په داسې حال کې چې رویټرز خبري آژانس د امنیتي سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په عراق کې د عین الاسد په اډه دوه توغندي توغول شوي دي. د عراق د مقاومت له ځواکونو سره تړلې سیمه ییزو رسنیو خبر ورکړی چې د عراق په لویدیځ کې د النبار په ښار کې د عین الاسد له اډې څخه د چاودنو غږونه هم اورېدل شوي دي، چې له دې مخکې د عراق د اسلامي مقاومت ډلې د فلسطینیانو په تېره بیا د غزې په تړانګه کې د اسرایلو د بریدونو په غبرګون کې پر صهیونیستي رژیم بریدونه کول. د امریکا د متحده ایالاتو د ولسمشر مرستیالې کمیلا هاریس ویلي چې په منځني ختیځ کې د پراخې جګړې په اړه د زیاتو اندېښنو په پایله کې متحده ایالات په هر ځای او هر وخت کې چې وغواړي د خپلو ځواکونو دفاع به وکړي. د پاکستان پوځ ویلي چې په تیرو 15 ورځو کې د 45 پوځي عملیاتو په ترڅ کې د پاکستان د دولت مخالف وسلوالو 24 غړي وژلي دي. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان د روسیې د ملي امنیت د شورا له منشي سرګي شوګو سره په کتنه کې د غیفاد یو ستراتیژیک ملګری وبلاوی ویل له روسیې سره د اړیکو پراختیا د ایران له لومړیتوبونو څخه ده. ایران ته د روسیې فدراسیون د ملي امنیت د شورا د منشي سفر په داسې حال کې سوی چې په منځني ختیځ کې د پراخې جګړې د خطر په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي.
رویټرز خبری آژانس راپور ورکړی چې د فلسطین ولسمشر محمود عباس په د اگست له 12 څخه تر 14 پورې روسیې ته سفر وکړي. په راپور کې روسیې ته د محمود عباس د سفر د هدف او له چا سره د لیدنې په اړه جزئیات نه دي ورکړل شوي. او د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت وین ماتیو میلر په یو خبري کنفرانس کې وویل چې د بنګلاديش اوسنی وضعیت له نږدې څاري او د جګړې پر ښکېل خوا غږ کوي چې د تاوتریخوالي د زیاتوالي مخه ونیسي. میلر وویل چې امریکا د بنګلاديش د خلکو تر څنګ ولاړه ده او په هغې هیواد کې د موقت حکومت اعلان ملاتړ کوي، خو د بنګلاديش د پخوانۍ لومړۍ وزیرې له تېښتې او استعفا یوه ورځ وروسته د دغې هیواد ولسمشر محمد شهابالدین د بنګلاديش پارلمان لغوه کړ. مظاهرچیانو په هغې هیواد کې د یو موقت حکومت رامنځته کېدو غوښتنه کړې چې د نوبل د سولې جایزې ګټونکی محمد یونس د مشر په توګه وړاندې کړی دی. قدر مندونکو، په همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته ورسېده. مالتیا او پام ځرنیڅخه مو منندویم. ورځ مو په خیر.